گوڈز ٹرانسپورٹ نابطہ وصولی معاملہ وزیراعظم عمران خان لخوا معاملے نوٹس کراچی نا تورخم او کراچی نا چمن روڈ باندھے چکنو نا کرائے وصولولو شکایت کیدو د سرکاری اہلکارانو خلاف شکایتونه شوی وزیراعظم لخوا په چیک پوسټونو د قائدی بدلون هم ہدایت په ہدایت فوری عمل درآمد کول حکم تعمیل نه کولو باندې با سخت کاروائی عمل کې راوستې شي وزیراعظم عمران خان شپه په شپه د پیسو باندې 312 برپور ډاکا اچولی د نو لیک ترجمانې مریم اورنګزیب وینا وایي حکومت چې کومو ټیکسونو د غلو ته 312 روپۍ معاف کړي د هغوی فهرست جاری کړي د کام 312 روپۍ به په یو منټ کې غرګې کړې شوې د یوې یوې روپۍ حساب د حکومت نه غواړو چې په تاریخي ډاکې بچرې هم خاموش نه پاتې کیږو د پاک بھارت ترمنځ په کرتارپور کوریډور مذاکرات په ښه ماحول کې ترسره شو د هند لخوا چې کوم روزیر پاکستان ته میلاو شوی و د هغې جواب ورکړی شو بهرنیو چارو دفتر ترجمان ډاکټر فیصل وینا وایي راتلونکي مذاکراتي دور لپاره پاکستان کې د هند وفد ته دعوت ورکړی شوی یو شان تعلیمی نصاب ملکی رائج کول تحریک انصاف منشور دے مدرسو طلبا تا با ڈگری ورکولی شی مدرسے باتم نہم لسم او دے انٹر امتحانات پخپل ترسر کوی تعلیم وفاقی وزیر شفقت محمود اسلام آباد کی خبری ونڈے تا وینا وائی ٹول صبح سرا پا مشاورت دا مدرسو نصاب جوڑو دا ملک ٹول نے دینی مدرسو رجسٹرڈ کولو فیصلہ ہم شبے چودھری شوگر ملز کیس کے دنو لیگ نائب صدر مریم نواز احتساب عدالت ته پیشی د مریم نواز په جسمانی ریمانڈ کې 14 ورځو توسی د مریم نواز په 13 ستمبر دوباره احتساب عدالت ته پیش کول حکم د سعودي او متحده عرب امارات خارجه وزیران بنن پاکستان یو ورځنۍ دوره کوي دواړه خارجه وزیران بعد وزیراعظم عمران خان آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا او خارجه وزیر سره ملاقاتونه کوي مقبوضه کشمیر په موجوده صورتحال و د خیالونو تبادله کیږي ذریعو وینا کشمیر کی جاری انسانی بحران د ټولې نړۍ توجه ترلاسه کړې یورپی پارلیمنٹ هم کشمیر کی کرفیو ته تریخوالی ختمولو مطالبه کړې خارجه وزیر شاه محمود قریشی وینا وایي ورځ کې دوه سیوا د خارجه وزیرانو سره کشمیر په اړه خبرې اترې کیږي کشمیر په معامله اماراتی او سعودي وزیر خارجه پاکستان دوره کوي کشمیریانو کرفیو ماتولو سره بھارتی فوجی قبضہ مسترد کړي وزیراعظم عمران خان پر روان کا جنرل اسمبلی کې تاریخی خطاب کوي ملګری ملتونو کې د پاکستان مستقل مندوب ملی حالودی وینا د صدر ٹرمپ مشیر ساجد تاڑروائی ٹرمپ ته کشمیر مسلې په ثالثه قائم دی مقبوضه کشمیر کې انسانی حقوقو په خلاف ورزی ورته هم تشویش دی دا آرٹیکل 312 ختمېدو نه پس مقبوضه کشمیر کې د کرفیو او میاشت پورا کرفیو دوران په بھارتی ظلمونو 14 کشمیریان شهید 312 شپېته ژوبل د کرفیو باوجود وعدې کې هند خلاف احتجاجي مظاهرې روانې مسلسل کرفیو او سختو پابندو له وجې دویان او ضروري سیزونو کمې کشمیر میډیا سروس وینا بھارتی فورس د لسرونا زیات بې ګناه کشمیریان گرفتار کړي مواصلات او نظام په مکمل توګه ټپ محاذر هیوادونه دي دغه کشمیر مسله نوټس واخلي امارات او سعودي بهرنیو چارو وزیرانو پاکستان ته راتګ په وزیراعظم د اعتماد مظهر دی د عمران خان لپاره اطلاعاتو خاص مشورې فردوس آشکوان پیغام وایي که بهرنیو مضبوعاتو کې وي یا په شمالي امریکا کې خطاب وزیراعظم به د کشمیر مقدمه جاری ساتي
حکومت پاکستان لخوا تاجران ته د هند نه دویانو او نور طبي آلات د راوړلو اجازت میلاو کشمیر خاص حیثیت ختمولو وروسته پاکستان د هند نه په دویانو او طبي آلات راوړلو باندې بندیز لګولی و د بندیز لرې کولو فیصله د انساني همدردۍ په بنیاد شوی دویانو کې د شوګر بلډ پریشر ټی بي کینسر په شمول نور یو شمیر دویانې شامل پاکستان مسلم لیگ نون او نواز شریف